있구나. 브리다 봤을 때 뭐 된 브리다. 압둘 와봐. 압둘 와봐. 들어갈래 여기 가. 봐, 또 살다. 아, 나 다시 보기 안 했어. 한일이야. 또 살다. 잠시만요. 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 خیر دی بھی پٹھی آئی زندہ باد خیر بلا والا نیشنل مشتا سگڑی اوپن دا سکریم تین تے بوتی نورزاد گل از واچنگ ددا دا ویڈیو خود سا شیئر کر مہربانی بھی دی بھی پخپل ڈولا بدل ویڈیو ہے نا منو پی ٹی آئی زندہ باد خوش صرف پی ٹی آئی زندہ باد تو سب نے سکریم نہ بندو کنا تو سو پی ٹی آئی نہ بیگا کو تو ودن نہیں ودن ہاں پی ٹی آئی نہ بغیر وہ تو خوان نہ گئی دے بگے یار اسلو جھنڈو مو گئی بو جھنڈو زوری نو بس دے پیو تو بارو جھنڈو بارو بارو ہاں ہاں خیر دی او دس کے یار دیر بولے دیر بولے چٹون دے بولے بولے دیر چٹون دے مو کیا لو کرو تے ونی جاتا ہے نہیں کوئی سی دیرا او اچھا رہا ورمن نبا شغال والی دی جیسے پٹوخی دی مڑا کوئی بہت کالی کا شرمائی دی داری اکل تو سیم ڈانس نہیں کی بیٹھا اس کی چھوڑے نہ بیٹھا ہاں پاور ہے لٹ جگہ چلتا بولے جو نے تماشا ہونے اتھن ہونے والا کون آشی رکھ لی خیر خیر وہ کور کے زیادہ بھی جگہ دبل ماپ سے گھر سے بنا تیرے اپ لے جا چھپوا شو رے بھنے بھیا نہ بھیا نہ بھیا نہ بھیا دفتر مشا دا اس کی جی پدی کی یہ رہا سیم دا احسان اللہ کمنٹ آن یور فوٹو آن یور ویڈیو دت ماں تر میں سکون تو رہا تو بے شال شے ماں روچا روچا پیمان تم چھتا نا مجھے کہ استاد بڑا چوا تڑ
اتن ورا چھوا لگا مائنس پلس پکشتا گنا پٹی تم جرو
خير دي ودير لا دو فيديو اخو لو ملغر وسر الشير كي بلوتوث ديفايس از ريدي تو بيل دير خا دير خا الگ Play by USB drive. Audio input. Bluetooth mode. له ژوندې کوشش وکړئ کنه چې د هغه ګولا چوي ښه تاسو ډېر غلط ترته هو کنه ډېر سر دی وړي کې ونی چې مزه مزه وکړي پیزنده نشي پېښور کې ما پیزنده د بلوتوث ډیوایس از کنیکټډ سکسسفولی دبرن پیسې وکړي ورته چې مال د تصویر خبرې مو دی ټول مار بس ای ودا لګ دې کې ګرځي را ګرځي وخت یې حالکه ودا لګ ته ته لاس وشره وا بس زغر زيدو مرغ زيدو ما ادري شو ده ديك متى خذ زي لك تو يا خير دخا ما ضلت كيش وصلت انا غرزم را غرزم ما ماشي بيبي ديسكونكت شي ما زبط هذا الدبر تليجي لگا تو خیر دا بس تو چھوڑو کتن گڈرا منن دا ویڈیو خپل ملګرو سره شیئر کی او